بیا چې کله د هغې سره وروسته د اشراف لمونځ دی په دوکانداري کې یې او په کور کې یې او په دفتر کې یې د زندګۍ په هر شعبه کې چې چې صرف لمر لږ راګرم سو د هغې سره وروسته د اشراف برکات لمونځ کوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی چې د انسان په بدن کې الله تعالی 360 بند او جوړونه پیدا کړي دي چې د انسان زندگی په دې بندو په دې جوړو باندې چلیږي او دا 360 نعمت دی او پر دې هر نعمت باندې د الله تعالی شکر پر دی انسان ضروری دی. نو 360 شکر 360 صدقې بسړي کی پر هر بنده باندې روزانه 360 صدقې دی ځکه 360 نعمت الله تعالی د بدن د جوړو په شکل د تور کړی دی. لیکن کچیری او چاته الله تعالی صرف د اشراق د لمانځه توفیق ول ورکړي دو رکعت لمونځ د اشراق سره ادا کی الله تعالی د دې 360 صدقو پر ځای باندې دری او دا 360 صدقې ګواکې په دې ورځ کې د پرک او د ماښام د لمانځه سبا د اوابین لمونځ دی اسان لمونځ دی. کچیری او سړی ډېر مصروف ای دو رکعت سنت اغیم ور سره مرګری کا بیا دو رکعت نفل بیا دو رکعت نفل نو ټول شپږ رکعت سو د اوابین دی. او که سړی په ښه طریقه باندې اوابین کوي د سنتو سما سوا دو رکعت شپږ رکعت پر کول بس. نو دا د انسان دپاره هغه اعمال دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي بکثرت السجود چې کچیرې فاعنی علی نفسک بکثرت السجود. هغه صحابي ورته وایي د الله رسول ستا سره په جنت کې ملګرتیا غواړم دعا راته وکړه. پیغمبر ورته وایي زه به دعا درته وکړم ته یو څه سجدې ډېرې کوه سجدې ډېرې کوه دا معنی چې عبادت یو څه ډېر کوه. ما درته ویل بیا خاص کر چې انسان ته حاجت ورپېږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام متعلق راځي اذا فزعه امر چې کله به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې یو مشکل رالی نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به دستي لمانځه له راتلی نو صلا دستي بیل په لمانځه ودرېد. دوه رکعته حاجت لمونځ کول په هر مشکل کې زه تاسو ته د بزرګانو یو طریقه در شیم د سنتو په نیت باندې نه ځکه د پیغمبر علیه السلام زه ثابت نه ده لیکن زموږ د بزرګانو تجربه ډېره لوی شی ده. د بزرګانو په تجربه کې الله تعالی ډېر لوی برکت یې شی. بعضو بزرګانو لیکلی دي چې سړی ته کله یو حاجت ورپېښ سي دوه رکعت لمونځ د حاجت په دې نیت باندې دوه رکعت لمونځ په اول رکعت کې که د سړي څه په یاد اول رکعت کې سورت ولم نشرح ویل او په دویم رکعت کې اذا جاء نصر الله والفتح دا ویل او د هغې څه وروسته دعا کول الله تعالی د انسان حاجت په ډېره ښه طریقه فره کوي. ما درته ویل دا څه سنت طریقه نه ده چې د پیغمبر علیه السلام څه دا رقم ثابته ده زموږ د بزرګانو تجربه ده. او ما درته ویلي چې د بزرګانو تجربه در ډېره حده پورې کارګر ای هغه ډېر نیک انسانان دي هغوی زموږ سو الله ته ډېر مخکې دي او ډېر قریب انسانان دي. یو بزرګ عجیب صلات حاجت لیکلی دی که سړی دوه رکعته صلات حاجت په دې شکل وکړي زما خو خپله عقیده دا ده چې دا مجرب دی او دا تجربه ده او دا تجربه سوی لمونځ دی چې په دې سره الله تعالی د سړي حاجت یقینا قبلوي. چې سړی کله د دوه رکعته لمانځه نیت وتړي په اول رکعت کې د سورې فاتحې د الحمدلله څخه وروسته لس واره قل یا ایها الکافرون او په دویم رکعت کې د سورې فاتحې څخه وروسته لس واره قل هو الله احد سورة الاخلاص او چې کله سلام په وګرځوئ دوه رکعته لمونځ پرس د هغې څخه وروسته بره پر سجده باندې پرېوتل او چې کله پر سجده باندې پرېوتئ لس واره دا کلمه ویل سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر بیا لس واره درود شریف ویل اللهم صل على محمد النبي الامي واله وعترته اجمعين ار درود شریف چې سړی توریات بیا لس واره اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار او دا غی سورسته چې د سجدې سره راپورته کوي درې ځله دا کلمه ووایي یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. دا غی سورسته بیا چې کوم حاجت دی هغې حاجت د خپل رب څخه وغواړه چې کوم مشکل او پریشانی ده د هغه مشکل او پریشانی حل د الله څخه وغواړه چې کومه بیماری او آفت دی د هغې څخه خلاصون د الله څخه وغواړه ته په دې شکل باندې وکړه. دا زموږ د بزرګانو تجربه ده الله تعالی په رحمت کې د الله تعالی په دربار کې ډېر قوي امید دی چې الله تعالی د سړي هغه حاجت هم قبلوي الله تعالی د سړي هغه مشکل او پریشانی هم لرې کوي او الله تعالی د سړي هغه بیماری او آفت هم د هغې څخه د انسان حفاظت کوي. نو زه دا وایم چې بیا خاص کر په لمانځه کې چې سړی په حالت د سجدې کې د سجدې حالت الله تعالی ته ډېر قریب حالت دی.
په ټول عبادتو کې په یو حالت کې انسان الله ته دومره قریب نه وي. زه خدای وایم چې د زندګۍ په ټول اعمالو کې په یو عمل کې سړی الله ته دومره قریب نه وي لکه سړی چې پر سجده باندې خپل رب ته پروت وي. لکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي الساجد یسجد علی قدمی الرحمن. ته چې کله سجده کوې دا به نه وایه چې زما سجده پر دې ځمکه ده، ته به دا وایه چې زما سجده د الله تعالی پر قدمو باندې لګېدلې ده. زما رب ما ته ولاړ دی ستا به ګمان دی او زه د خپل تندی د دې خپل رب پر قدمو باندې وخیږدم. په دې نیت باندې به سړی سجده کوي.